فوالله ما ارتدت مصبايات رسول الله صلى الله عليه وسلم كلت وجه النبي صلى الله عليه وسلم في اكثر من مرتين فوالله ما قتلت نفسا او ما يصعب لويلا فوالله ما مخبل خپل ځای باندې ټول کسان کینه مخبل خپل ځای کینه ټول سره یو چلته دا نن دا خبر راځي صبر باندې.